سندرغاله راغله دي اغبتا صاحب راضي او خپل پرفارمنس به ورکي مرګرو اوس یو داسې هنرمن داسې سندرغاله له بلنه ورکو چې پډیر لګ وخت کې د لره اوبر پښتانه د دنیا په ګډ ګډ کې چته پښتون دي د خپل فن د خپل هنر په زور باندې ځان درغی ورسول لري ستاسو په توت ارکلی کې راغواړو شوکت محمود یو سل چې سو سنت شیدننا یو سل چې سو سنت شیدننا نو سیدزنا سپین مخسارونا ستا گوانا دوری خنجرونا سریشون دی گورا سپین مخسارونا ستا گوانا دوری خنجرونا دور خکولی زلفا مرزی برونا برونا شبادی مینا خکولی دگلونا شبادی مینا چې د کومې غاني فرمایش کړه هغه وی اوله دغه د پارزه ډیره زیاته دغه مننه شکریا د کومه.